لگ دیدن مزړل ورکړه چې خوشحال شي دا بدبخت مې بیا ټول شپه مازګو خوري ډاکټر اسرار د خپل ځانګړي اسلوب او مضمون په حواله د پښتو شعر او ادب یو ستر او همګیر شخصیت چې د فکر او فن شیرینه د خلکو په زړونو او ذهنونو کې په غورځنګ دی اشنا چه کا